بینگ مسلمان، بینگ پختون اور بینگ پشاور کا رہنے والا، بینگ کے بی کے کا رہنے والا میں ایک جو باشندہ ہوں، میرا کلچر کیا ہے، میں نے اس کو کس طریقے سے پریزنٹ کرنا ہے، میں نے کس طرح، اب دنیا میں دیکھیں پہلے اور دور تھا، دور دور ہے، پہلے کسی کو کسی کا کوئی پتہ نہیں لگتا تھا، اب انٹرنیٹ کا دور ہے، ایک سیکنڈ میں یہاں سے ایک بات ہوتی ہے پوری دنیا میں پھیل جاتی ہے، اب آپ کے پاس 24 گھنٹے سوشل میڈیا ہے، جو ہے نا نیو میڈیا، تو نیو میڈیا میں سوشل میڈیا ہے، ٹویٹر ہے، اس طرح کی بہت ساری چیزیں ہیں جس میں آپ خود اپنی چیزیں شیئر کر سکتے ہیں، اور کئی بچے ایسے ہوتے ہیں جو کرتے بھی ہیں، چھوٹی چھوٹی چیزیں بناتے ہیں اور بنانے کے بعد اس میں ایک میسج دے دیتے ہیں کسی کو، تو وہ اس میں جو ہے اپنا جو ہے ان کو ڈالتے رہتے ہیں۔ آپ اور ہم بھی آج کا جو مقصد ہے، یہ جو ہے یہ کلچر ڈپارٹمنٹ جو ہے ان کا ایک پروگرام ہے رچ، رچ کا مقصد ہے کہ جو ہمارا وہ کلچر جو دن ب دن جو ہے ختم ہو رہا ہے، اس ختم ہوتے ہوئے کلچر کو ہم کس طرح پروموٹ کریں، اس کو کس طرح ہم زندہ رکھیں اس معاشرے میں، جو کہ یہ ان کا عرصہ رہا، یہ وہ عرصہ ہے جس کے دوران انہوں نے حکومت کی ہے لکھنؤ پر، اودھ ریاست پر 9 سال تک، اور یہ اودھ کا بادشاہ جو تھا لکھنؤ کا، یہ 10واں بادشاہ تھا، اس سے پہلے جتنے بادشاہ 9 بادشاہ گزرے تھے 9، اور یہ 10واں بادشاہ تھا اور یہ آخری بادشاہ، کیونکہ 1857 کے بعد انگریز مکمل طور پر ہندوستان پر قابض ہو گیا، یہ لکھنؤ کا تھا۔ آپ کے ذہن میں اگر بادشاہ ظفر آتا ہے تو بادشاہ ظفر وہ دلی میں تھے، یہ لکھنؤ میں تھے، کنسپٹ آپ اس حوالے سے کلیئر ہو۔ ان کا ایک مشہور شعر ہے، یہ جو آپ کو نظر آ رہا ہے، در و دیوار پہ حسرت سے نظر کرتے ہیں، خوش رہو اہل چمن ہم تو سفر کرتے ہیں، بڑا مشہور زمانہ شعر ہے، ہر جگہ پر یہ شعر مختلف حوالوں سے کہا جاتا ہے اور لکھا بھی جاتا ہے۔ واجد علی شاہ جب شہزادے تھے تو یقیناً پیسے کی ریت پہ بہت زیادہ تھی، جوانی شباب پہ تھی، ناچ گانا اور موسیقی کے رسیات، اس حوالے سے پورے ہندوستان بھر سے طوائفیں ڈھونڈ کر لاتے تھے، اور ایک خاص مکان انہوں نے اس کے لیے بنایا تھا، اس میں وہ رکھتے تھے۔ ان طوائفوں کو انہوں نے ایک نام دیا تھا پریوں، کیا نام دیا تھا انہوں نے؟ پریوں، اور ان طوائفوں کو وہ موسیقی یا ناچ گانا سکھایا کرتے تھے، اور موسیقی کے لیے وہ استاد رکھتے تھے، استاد کو کہتے تھے وہ بہار محفل والے، تو سٹیج ڈرامے ہوا کرتے تھے، یہ پہلا عوامی سٹیج ڈراما ہے، اور اس میں جو مکان میں تھے وہ مکان میں منظوم مکان میں ہوا کرتے تھے، منظوم سے مطلب یہ کہ نظم کی شکل میں، شعر و شاعری کی شکل میں۔ آج تو آپ جو مکان میں ڈائلاگس دیکھ رہے ہیں، ایک کردار بول رہا ہے، دوسرا اس کے سامنے بول رہا ہے، عام وہ زبان استعمال کرتا ہے جو ہم روزمرہ زندگی میں استعمال کرتے ہیں، ان روزمرہ کی گفتگو جس طرح ہم کرتے ہیں، آج یہ مکان میں ہے، لیکن اس زمانے میں جو ڈرامے ہوا کرتے تھے وہ منظوم ہوا کرتے تھے، منظوم سے مطلب یہ ہے کہ شعر و شاعری میں، ایک شعر کہتا تھا دوسرا اس کے شعر میں جواب دیا کرتا تھا، تو ڈرامہ نویس جو تھا وہ خود بھی شاعر ہوا کرتا تھا، اگر وہ شاعر نہیں ہے تو وہ ڈرامہ نہیں لکھ سکتا تھا، کیونکہ اس کو ڈائلاگ پر لکھنے تھے، مکان میں لکھتے تھے، اور مکانوں کی مطلب بنیادی جو ضرورت تھی وہ کیا تھی؟ وہ منظوم شکل میں، یعنی شاعری۔ یہاں پر ہماری کیا ہو جاتی ہے؟ نیوز اسٹارٹ ہو جاتی ہے۔ ہم تو کہیں کہ نیوز کی ختم ہو گئی، لیکن نیوز کی ابتدا یہاں ہو جاتی ہے۔ اب اگر اس خاندان کو ہم فالو اپ کریں جس کو ہم فالو اپ اسٹوری کہتے ہیں، ایک نیوز کی فالو اپ اسٹوری، نیوز مکمل ہو گئی، نیوز چپ بھی گئی، دوسرے دن ہم دیکھتے ہیں کہ اس بندے کے پاس ہم جاتے ہیں، اس کے گھر جاتے ہیں، مزید اسٹوریاں آتی ہیں۔ ریسنٹلی مشال کا واقعہ ہے، مردان میں جو ہوا ہے، مشال میں آپ نے دیکھا ہوگا ایک سمپل اسٹوری تھی، ایک کہانی تھی، پولیس کا ورژن بھی آ گیا، لوگ بھی پکڑے گئے، اب مزید لوگ آ رہے ہیں، مزید ہمیں اسٹوری آ رہی ہیں، مشال پہ جتنا کام ہوا، مالیالا سبزی پہ کتنا کام ہوا، یہ ساری نیوز کا حصہ ہیں، یہ ہماری جو چیزیں ہیں گٹپائی ہو رہی ہیں۔ اگر ہم جو ڈرامے ہیں، ہاں حکومت اعلان میں ہمارا اسکالرشپ دوپہر کھڑے تو کچھ پتہ نہیں لگی، اسکالرشپ پہ ملو شو نا مور زمانہ پر پیسے پکڑ دی تو ہم مالا ایڈمیشن ہو شے بس زد دا بابا سر دی خبر کم تو زفان تو ہم ما کو خبر چے وی قربان اخزے جی یہ پیارا چہرہ جی خبر مبارک
اګربالی دې په پورا په خبر کې جدا کنه په سوري مړه پوزیشن یې اغسته دا څه په خان زینې خخسته اخا دا دې مخنه تا ته دې مبارک شي ګربالی څه شو ګربالی ولا لغونی یا پیسو مسله وي چې واست د مخ کې هغه د چې دا ډېری پیسې ضرورت دي پیسې به کوم لګي ها او کنه بس ودا سکیږي بس خزه دې سکار دې نو هغه کله خامخر سره زده خان پس ورزم خان کې دې شه بس ګورو کنه دومره عمر مزدوري مې وته کړې ده نو سن سره کې دې شه غره کې سر چل بوګ خیر ده زه الله دې سوزریا جوړ کړم امين زه ته ورزم زده خان پس ورزم زه صحیح ده علاکا کا اختر دې ورځې مې ونه لې دوه چا سلام علیکم خان جی جناب علیکم السلام خان مړا دا تعلیم مالیم دا پری دا دین اقلار شاہ خان خدای پر خان دومر عمر مستاسو خدمت ادا کرے خان خان دس روپے دے دومر نہیں خان خان دورت کا خبر ځان کو کا غریب سړی غریب وسې گا د خپل څادر سره په غزوا استاد وی چې سبا کو ان جماعت به ګارو نه وسو کوي استاد زه ټول په بلار سره سبا کو نه کو نه غریب سړی غریب وسې گا خپل څادر سره په غزوا جا ورکی گا لړکی دې دماغ نه می دا لړکی اړو با صدا وړي سمستنده بس یا ما ملي پیسې په کار یې زما زه به تعلیم پاتې کېږي خان ډېر زیات هم ستاسو د حال کما زه دې یو لیسه مې لاوم او دې دوه ورشې پروژې ور لېږم نه اته ور سره کوم کدا یې سان دې په موقع روزه به ستاسو یې سان تر مرګه پورې نه هېروم السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه مو حافظ هلکه پته دې ولګېږي نن سبا چېرته یې بالکل پیسی خو تاسو ته ملاو شي سره مسله نشته خو یو ولوک شان دي کار بس خان زه هر یو کار تاسو ته تیار یم بس کار خو خیر دومره نه ده پیسی به له پوره یو لاک ملاوي غیغه نه به فکر اوسه خو بس بس هغه ته صرف یو ورده ورکول دي او وې ته په یو ورده باندې خو ټیک ټاک زندگی تیرې سم مسله نشته دې ذمہ موار یم او بس پیسی به ته پوره ملاو شي سوچ په وکه خیر ده مشوره وکه بیا راشه چرته نه زما کوټه زما خپل یو ورده ورکوم تاسو مشوره وکړئ او بیا راشه ما سره خو باندې دارم نشته زه به نه پیسې ته کوم تر اخره پیدا ډاکټر سي زما ګردنه که زما نه زړه مو باسي زه ور کوله ته تیار یم خو ما نه د پیسو غم وکړي بس تاسو ماته دلته سایم وکړي او بس صحیح ده ډاکټر سي دا وړه پیسې او تاسو په شنو سره دې شو تاسو نه غواړم ټیک شو ډیر مې راوړی ډاکټر سي يلا خير يلا خير ليه بس نقص لك اذا غدا خير انا اقدر اجيب بريمه سيدي انا زي سيدي ما تفكيت انا انا بي سي وانا هجي دم يا جاشا جوليا انا بي سي وانا دجي بي سي بريد ده خلاص ما يتشل شي بي دجي وي دجي وني دجي وي دجي وني دجي یا
پاسه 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 از ما خوک بچه یلا شام پاسه نه کو منا صدا ته بیا لیک راځي یا تاسو جوړ کړی اوسنه روزانه لیک راځي اسی ولا خره جوړ کړی راځي او دا څه وره ستر روزانه سکول نه پټیږي ټیچر نن درن ډیر کلی دي هر یو سبجیکټ ټیچر دنه کلی دي او سکول نه اسی ولا خره جوړ کړی نه کو مستا سکول ارے شراب بوتل ضروری کنا او بالکل پرتدین جی بالکل پرتدین یلکا یلکا ولے خپل انسټ راش بچ راش راش دې خو راش ولې جا راش ولے خپل یا وای سچ چې تاسو مونږ بچی ستا مشران سچ چې وی وای مو اساس څه خپل انسټ دا اوس ورې دا اوس شاب بچ دا غم دی لری اونې سا اونې سا شاب راکا اوس څه چل شوې ما ته وای بچي ها لا میرا تار و خو سکول ته ځو سکول ته ځه اي اي ډېر ډېر بي وقوف پلار دي چې سکول ته دي لېګي ها کرکټ نه پیسي ګټه وای ها پیسي بچي پیسي ګټه ګاډي نه چارجو نه بالي بچي ها داسې کار وکړه ته بچي زما بچي خن نه بار پیسې ګټل غواړي کا پلار بدیم خوشحالي مور بدیم خوشحالي ټول به وای چې د پلان کې زوی غټ افسر دی او غاړو جادو کې ګر وخه دا کنه به او سبق پم نه وي ها بدماشي بدیمي خلق ټنګونو باسا پیشو دا کار خلک صحیح ده بس دا سبق کنه صحیح ده بس او تل تر ازه ها شابه شباب یا راشه ها نہ بچے تو خپل سکول وایا دا ټیم ستاره پیسو دا ګټه دا دې سکول نه وایا ما دا تاسو پیری وې سکول نه وایا زبر شاید خپل جوړې دا ما دې ته کړو شهید سبق وایا چې زما نوم روښانه دی دا دې کله خار و سبق وایا سبق وایا سره ورته نه پورته وایا بلر دغه مش مستند او ټانکی امره کوم خبري وعليكم السلام څنګه لګاچو خیر بچو خیر بچو وای شابوس اوس کا خدای دې غر کچ دارې سم راکا سم سم راکا سم دشر راکا لا دې می پیسې ورکړې دې ځا مشاله شو ها ما ته دې کم دې ما دې نه خبر دواګانې بیم د تکړی عمر نو دې دم ما دم ما پیسې بدل کوم خو یو کار به کی انته یو پلان کې زی دې کنه الته ما ته ګوره دا دا ټول غلا ډاکو نه استي پیسې پلان کې بازار کې ته بلړ شي بس هر ته یو کس ته او دا بیگ به ولا ته ورکی پیسې دې دې کې دې کې بس سامان دې نه نه کوم کې امانت دې کنه امانت کې به خیانت نه کې پیسې دا سي بلړ شي دا بیگ به ولا ورکی چې دا پلان کې کس راکړ ټیک شو اوې په دې به ورته کې او موږ لا بازار نه راځي ها دا دا کوم نه کنه لا ته مو مکر امانت دې کنه امانت دې ها شابا بچیا شابا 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 زه آی وای چې دې بیا راشي سید چې په دې نو واسه مې نه ونه شو ټیک او نه ته به وي امیر سید چې تاسو ته مکه به کیږي تاسو ته مکه چلے
ناظرین جس طرح سے ذرا سی لاپرواہی کی وجہ سے ایک معصوم سا بچہ غلط لوگوں کا ایندھن بن جاتا ہے, تو ذہن کو چاہیے کہ جو بچے میں ٹیلنٹ ہوتا ہے اس کو اس میں سپورٹ کرنا چاہیے. ضروری نہیں کہ وہ تعلیم میں یا کھیل میں ہی ہو, وہ ہر زندگی کے ہر شعبے میں آگے بڑھ سکتے ہیں. تو اس لیے چاہیے کہ پراپر گائیڈنس اس کی کرنی چاہیے تاکہ وہ آگے جا کے غلط لوگوں کے ہاتھوں میں نہ آئے. ذرا نکار آ جائے کہ وہ ایک دم خوشی کا وہ اظہار کرے. ماں چلا خود ماں اس کھیل اس بغیر سڑے جڑی گی دا دا دا. تو اسٹوڈنٹ کا اس میں اتنا ایکٹنگ نہیں ہونا چاہیے جتنا اس کا ماں کا ایکٹنگ ہونا چاہیے. اگر یہ چیز اگر پھر آپ شاید اس طرح کہ آپ ماں ہو جاؤ, یہ آپ کا اسٹوڈنٹ یہ بیٹا ہو جائے تو ایک اور بھی اس طرح زبردست ہو جائے گا. دوسرا یہ جو میں نے نوٹ کیا, جب اس کا باپ آتا ہے تو وہ جاتے وہ دورا نہیں, تو جس طرح وہ آتا ہے تو ٹھیک ہے وہ باتیں جو مکالمے ہیں گھر کے وہ کر لیتا ہے. ضروری نہیں ہے کہ جتنا سکھایا جائے تمام اسٹوڈنٹ اتنا ہی سیکھ لیں, لیکن ہماری یہ کوشش ہوتی ہے کہ اگر دو چار باتیں بھی کسی نے سیکھ لی کسی ایک پورے دن کے اندر تو ہمارے اس ایکٹیویٹی کا مقصد پورا ہو جاتا ہے. تو آپ سب کا بہت شکریہ کہ آپ ہماری کالس پہ رسپونڈ کرتے ہیں اور جس مقصد کے لیے ہم آپ کو بلاتے ہیں ایٹ لیسٹ اس میں شرکت ضرور کرتے ہیں, کیونکہ پارٹیسپیشن بہت ضروری ہے. کسی بھی مقابلے میں ہار جیت ہو ہی جاتی ہے, لیکن پارٹیسپیشن ایک جذبہ ظاہر کرتی ہے کہ آپ نے اس کے لیے اپنا دل باندھا اور اس میں آپ نے شرکت کی. تو آج کی بھی جو ایکٹیویٹی ہوئی ہے پیس فاؤنڈیشن کے ساتھ, میں ان کا شکر گزار ہوں کہ یہ ہماری یونیورسٹی کو ساتھ لے کر. مزمل یعقوب, اجمل خان, حافظ اللہ, نذیر الحق, سیف اللہ خان, فہیم, بس کون رہ گیا وہ بتا دینا, ایک دو بھی رہ گیا, عمیر, ظفر خان, ظفر خان اللہ دلاس ندوال, انیچے رکھتے ہو, عدنان خان, تفرشی, عدنان, وسیم خٹک صاحب, عدنان بھی, وسیم صاحب, وسیم صاحب, عدنان, بہت مہربانی, بہت بڑے مرتبہ تعاون کیا وسیم صاحب نے. انشاءاللہ ہمارا ان کے ساتھ یہ ہم چاہ رہے ہیں کہ تھوڑا سا لوگوں کے اندر انٹریکٹیو تھیٹر کا پروگرام کریں گے سیاؤدین ہے, تو اس میں بھی ہم چاہیں گے کہ آپ لوگوں کی ہیلپ لیں, کمیونٹی کے اندر ایک دو پروگرام ہوں گے تو ان میں سے